صحیح دی دا دې موږ سره یو ځوان او زلمی چې الله پاک په ډیر کم عمر باندې په د باندې دا حج ولید او دا غټ سعادت او نصیب کوي. نو موږ به داسې سوال وکړو چې کله تا دا مشاعر ولیدل، دا حج دې ولید، دا مختلف انسانان دې ولیدل، دا عظیم ځای دې ولید، دا خوب دې پوره شو، نو تا څه احساسات او جذبات په زړه کې درلوده؟ هغه کلمو ناظرینو ته ووایه. بسم الله الرحمن الرحیم. زه خو ستاسو ډېر شکر گزار یم چې تاسو موږ له موقع راکړه د خبرو. او بله خو موږ خو دلته مزدوري کوله، موږ خپل وس کوو چې موږ خپله تصریح جوړه کړو د حج باره کې، چې خپل خو په لیګل طریقه حج وکړو. خو پروسه کال چې دی نه تقریبا 15,000 ریال اغسته، چې ډېرې غټې پیسې. سه کال یې 8,500 ریال 8,000 ریال اغسته. نو موږ خپل کوشش وکړو چې حج به ان شاء الله کوو. حج خو ډېر عظیم دی زموږ د مسلمانانو لپاره، او د سالمې دنیا دې ته خلاص موږ خپل اراده کړو چې دا پیره به حج کوو. بس خپل حج لره روان شو، په الله ځان وسپاره، خپل حج د په خیر خیریت رالو. لومبه هو ته بس حرم شریف ته لړو. اول چې دې کله خانه کعبه ولیدل، نو څه احساسات دې په زړه کې و؟ کومې دعاګانې دې کولې؟ دعاګانې خو خپل چې سدین لومبه خلک خپل ځان ته دعا کوي چې خدای پاک مال جنت راکړي. بیا دې امت مسلمات ته دعا کوي. ټول مهم چې کوم مسلمانان لړو زموږ ټول لوګه په هر دنیا کې هغه ته خپل دعا وکړه، خدای پاک بخنه ودی ټول له یو شان جنت ته ورکړي. بیا چې موږ کله الته خپل رام وتاړو او را روان شو دلته کې، نو زمنګ نه پکې موږ د پکچر روانو لار کې د موږ چې کوم خپل مشران او زنانا نارینه لید، نو موږ ته خپل نور جذبه غټه شو. موږ چې دی کولې شي اج نه موږ نشو کولې. موږ خو په خوشاله هغه سره خپل مرګستیا چا سر لاس نیول، او رئیس لاس نیو، چا سر بډا سر لاس نیو، انداد کوا خپل غره روانو خپل هغه حج خیر سره نه نه سره ورسو. او ان شاء الله نن هم برکو سبا چې کوم زمنګ اقدامات غبم کو دغه نه پس بیا ثواب دی غبم خیر سره کو خپل حج خو خیر سره خپل خو په خیر خیر سره پم. ډیر خلک وایي چې حج کې ډیر زیات استړیا ای او ډیر دغه، خو موږ دلته خلک ول د وای د استړیا کې خوند وي، نو تا څه محسوس کړه؟ بالکل دا صحیح خبر چې کم مشرانو کم کشران چا چې حج کړل، حقیقت دا ټول وی چې ستړي بږي. خو دا ستړي چې دا هغه جن د پاره د زمنګ داس دا چې وسړې وکي او لاړ شي او زمیدات لاړ شي یار فاتل شي، دا ستړي وشي بیا اړوینه دا ستړي بندنه هر څه ختم شي، چې هر ځای د خپل ورسې مکمل ستړي ختم باندې ته بیا پته لګي چې ستړي يم. چې اوس زار فات تر عالمه مینات مینانه بیا زما عرفات ته ما ته بالکل نه محسوسي چې زه لاړم ستړي شم. چې هلته کوره سم چې یار مزید تیر ورسم بالکل مې ستړي ختم شي، چې بیا واپس هغه عرفات نه مزلفي ته راشو. هغه ستړي چې کوم ټول خلک راشي ایس پتن لګ په کیلومیټرو منی لار دي، خدای یو شان دي خلک ټول یو شان تر رواني، نارینه او زنانه ټول په یو قدم رواني. بنده ته د ستړي ورو پتن لګي چې ستړي شوما. الله پاک دې استاد او دا ستړي قبول کړي. الله پاک دې استاد دا حج قبول کړي. په اخر کې زمونږ د پیغام ټي وي کم ناظرین چې دي په ټول دنیا جهان کې په کروڑا او تعداد دي، هغه ته تاسو د دې حج د میدان څخه پیغام ورکړي. زه خو لومبه ټول ته دعا کوم چې خدای پاک چې کم مسلمانان رونه دي او چې چا وستي را دي شي خپل حج دیو کی خو په لیګل طریقې خو خوشاله منی دیو کی، او ټول مؤمنان مسلمانانو ته دا پرز دي چې حج هر مسلمان منی پرز دی چې راشي خپل حج کی کو غدا هر ملک ته غزم مسلمان نه کو پښتون دی کوغا پنجابی دی کو هر یو مسلمان چې کم زبان ویلو والے دی غیله په کار دی چې راشي حج کی. او زما دا خواست یا الله پاکا په ټول مسلمانانو خپل حج کی. امین. جزاک اللہ. د ازمنګ ډیر ګرام ورور دلته په مینا کې موږ سره خبرې اترې وکړې. الله پاک دې د حج قبول کړي. جزاک اللہ.